بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې ویډیو لیکچر کې به موږ بحث کوو په الیمینیشن ویز سبسټیټیوشن باندې چې آیا زموږ سره الیمینیشن او سبسټیټیوشن موږ د دې کمپیریزن کوو په دې کې ډیفرنس وایو چې آیا منګه یو ګروپ راولو یو اټیکینګ ګروپ منګه په هغه بحث کوو چې آیا د اټیکینګ ګروپ چې کوم نه دا به الیمینیشن ریاکشن پیور کوي کنه سبسټیټیوشن ریاکشن ما پیور کوي. د الیمینیشن لفظي مقصد وایو. الیمینیشن مقصد دی ریمو یو سیز ریموو کېدل کیک آوټ کېدل الیمینیټ یا لوز کېدل یعنی یو سیز وتل یو ګروپ یا اټم دا زموږ سره څه کېدل دا الیمینیټ کېدل ریموو کېدل لوز کېدل دا د الیمینیشن مقصد دی. سبسټیټیوشن څه مقصد نه سبسټیټیوشن مقصد دی ریپلیسمنټ څه مقصد نه ریپلیسمنټ مقصد دا دی زه تاسو ته دلته یو جنرال اگزامپل در کوم. فور ایگزامپل دا زموږ سره یو کمپاوند دی په دې کمپاوند کې فور ایگزامپل ما ولیکو چې درې هایدروجن دي او یو پکې کلورین دی. کلیر دا کلورین چې کوم دی دا زه څه کوم دا کلورین چې کوم دی دا ریموو کیږي او د دې په ځای باندې ما داسې یو اټم ولیکو چې یا ګروپ اف اټم ما ولیکو چې هغې ته ما څه ولیکو هغه ما ابریویټ کو په ان یو باندې دا زموږ سره څه کیږي دا زموږ سره راځي دا ریموو کیږي او زموږ سره داسې یو کمپاوند جوړیږي. دی خو ورې دا زموږ سره دا هایدروجن شو کلورین څه شو کلورین ریموو شو او د کلورین په ځای باندې نیوکلیوفایل راغی. څوک راغی نیوکلیوفایل. نو یو ریموو شو یو ان شو بل زموږ سره څه شو آوټ شو دا ان شو او دا آوټ شو. یاد ساتئ سبسټیټیوشن دی ویلې یا دا سبسټیټیوټ ویلې کی سبسټیټیوټ. کرکټ به هم چېرته کتلی وي په هغې کې داسې اکثر وایي چې کله یو کلاړي ستړی شي نو د هغې په ځای باندې یو بل کلاړي راپاسي هغې ته ویلی کېږي سبسټیټیوټ وایي سبسټیټیوټ فیلډر دی. داسې به هم چېرته اورېدلی وي ټیک شو یا سبسټیټیوټ پلیر دی دا د هغې په ځای باندې سبسټیټیوټ شو مین هغه کېناستو بل راپاسي دې ته سبسټیټیوټ ویلی کېږي. ون ریموو یو به ریموو کېږي ان ادر آر بل به څه کېږي بدل ادر ایز یا آر که ډېر وجو آر که یو وجو ایز هغه به څه کېږي ایډ کېږي. یاد ساتئ دا د دې دواړو هغه وضاحت شو. دلته ما یو ریاکشن اخیستی دی په دې ریاکشن کې 1 2 3 کاربن دي او په سیکنډ نمبر کاربن باندې څوک اټیچ دی برومین اټیچ دی. څوک اټیچ دی برومین. نو 2 بروموپروپین د دې نیم دی او دې سره ما یو کمپاوند ایډ کړی دی چې دغه کمپاوند نوم دی سوډیم ایتو اکساید سوډیم ایتو اکساید C2H5O په او باندې نیگیټیو چارج دی په سوډیم باندې پازیټیو چارج دی. خو دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره سره دا زموږ سره یو سترانګ بیس دی دا زموږ سره یو سترانګ بیس دی. یاد ساتئ ټیک شو. ها زموږ سره دوه قسمه پروډکټ جوړیږي چې کله موږ دا راواخلو د دې سره څه کوو میلاو د دې ریاکشن کوو نو زموږ سره به یو جوړیږي CH3CH ډبل بانډ CH2 یو به داسې جوړیږي دې ته ویل کېږي پروپین. خو دا پروپین چې کوم دی دا به میجر پروډکټ جوړیږي او بل به زموږ سره داسې یو کمپاوند جوړیږي چې دې نوم دی ایتایل. ګورئ C2H5 ته موږ څه ایتایل آیسوپروپایل دا زموږ سره آیسوپروپایل او ایتر دی دا دې نیم دی. خو دا به څه جوړیږي دا به ماینر جوړیږي. دا ولې زموږ سره ډیر جوړ شو دا ولې کم جوړ شو. یاد ساتئ چې کله تاسو یو داسې اټیکینګ ګروپ راولئ دې ته اټیکینګ ګروپ ویلی کېږي. څه ویلی اټیکینګ ګروپ دا زموږ سره اټیکینګ ګروپ دی. که فرض که تاسو یو اټیکینګ ګروپ راولئ او اټیکینګ ګروپ زموږ سره څه بیس او سترانګ بیس نو موستلی پیور به څه وي پیور به الیمینیشن ریاکشن وي. نو دا زموږ سره څه دا زموږ سره د الیمینیشن ریاکشن یو اگزامپل دی. چا اگزامپل دی الیمینیشن ریاکشن. په دې کې الیمینیشن پروډکټ چې کوم دی په الیمینیشن پروډکټ ولې ډیر جوړیږي الیمینیشن پروډکټ ځکه ډیر جوړیږي چې زموږ سره دا ریاکشن کې موږ چې کوم اټیکینګ ګروپ اخیستی دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره سترانګ بیس دی. ټیک شو سترانګ څه نه سترانګ بیس دی. کلیر.
همدغه اگزامپل ما دوباره اغستنی چې کوم اگزامپل زمون سره 2 بروموپروپین او دا مې اغسته خو دلته چې کوم د اټیکینګ گروپ دی دا د ما چینج کړی دا ما اغسته سوک او دا ما اغسته نیوکلیوفایل لازم سره سوک دی نیوکلیوفایل د نیوکلیوفایل نیم سره سوډیم ایثین تایولیټ دی تایولیټ نو ګورئ C2H5 دلته د اکسیجن په ځای باندې اس دی ټیک شو او سوډیم دی په اس باندې نیگیټیو چارج دی په دې باندې پازیټیو چارج دی دا چې کله په دې باندې اٹیک کوي نو دا به د دې نه څه کوي برومین ریلیز کوي څه به ریلیز کوي برومین ریلیز کوي او C2H5S دا به ورسره څه کېږي دا به ورسره اټیچ کېږي یا څه دی ټیک شو سوډیم به څه کېږي سوډیم به کیک آوټ کېږي دا به د دې سره آوټ کېږي سوډیم او دا به میلاویږي نو NaBr به جوړوي دلته هم زموږ سره دوه پروډکټ جوړیږي څنګه چې بره جوړېدل یو زموږ سره elimination product دی او بل زموږ سره کوم پروډکټ دی substitution product دی نو د دې نوم سره د دې نوم دی 2 ethyl thiopropane دی 2 ethyl thiopropane دی دا د دې سره دا د دې نوم دی کلیر ها اوس ما دلته لیکلی دي چې زموږ سره به substitution product چې کوم دی هغه به ډیر جوړي substitution product ما substitution تاسو ته ویل چې یو برازي یو به ان کېږي بل به څه کېږي آوټ کېږي دا پروډکټ ولې ډیر جوړیږي دا پروډکټ ډیر ځکه جوړیږي که فرض کا موږ دلته د اټیکینګ ګروپ ته وګورو د اټیکینګ ګروپ زموږ سره څوک دی نیوکلیوفایل که فرض کا نیوکلیوفایل زموږ سره راغی سترونګ نیوکلیوفایل زموږ سره راغی نو بیا به مور فیوري سبسټیټیوشن ریاکشن دا دویم نمبر چې کوم اگزامپل دی دا چا اگزامپل دی دا سبسټیټیوشن ریاکشن اگزامپل دی چا اگزامپل دی سبسټیټیوشن ریاکشن اگزامپل دی دا یا ساته ټیک شو ها بل یو منګه د دې دوه ډیفرنس ولې وایو که څوک دا نه داسې کوېسچن وکړي منګه ډیفرنس ځکه وایو چې زموږ سره الیمینیشن او دغه چې کوم دی سبسټیټیوشن د دې لپاره چې کوم اټیکینګ ګروپ استعمالیږي نو د دې کې ډیر زیات ټاپ کمپټیشن دی کمپټیشن دا دی چې موږ ته زیاته داسې جج کېږي نه لکه ډیفرنس خو موږ ته دغه کېږي خو په اوله کې که فرض کړه تاسو دا ریاکشن ګورئ په اوله کې ریاکشن صحیح ظاهریږي نه چې دا ریاکشن به الیمینیشن کېږي که دا ریاکشن به سبسټیټیوشن کېږي نو هغه فرق موږ څه کوو هغه فرق موږ واضح کوو چې آیا کوم ریاکشن به مور پیور وي خو دا خبره هم یاد ساتئ که فرض کړه الیمینیشن ریاکشن پیور و نو په یو بل ځای کې هم زموږ سره پیور کېدلی شي که فرض کړه زموږ سره دغه چې کوم سبسټریټ چې کوم دا مور مور کراوډډ و مور کراوډډ مین د دغه سبسټریټ نه دته سبسټریټ ویل کېږي د دې نه غیر چا پیرا کراوډ تاو شی مین بلکې ګروپ تاو شی د الیمینیشن په پیور وی ځکه چې په دې باندې به اټیک کول ګران دي نو دا خبره یا ساته الیمینیشن زیات په کراوډډ سبسټریټ کې به زیات کی کلیر شو ها او الیمینیشن چې سترونګ بیس راغی الیمینیشن چې سترونګ نیوکلیوفایل راغی نو زموږ سره بسوي زموږ سره بیا سبسټیټیوشن چې کوم پروډکټ دی هغه به زموږ سره سوي هغه به زموږ سره پیوري هغه به زموږ سره میجر پروډکټ کلیر میجر مین ډیر ماینر مین کم ها اوس یو څو ډیفرنس پکې نور هم وایو الیمینیشن کې به داسې چل کېږي چې زموږ سره به داسې یو کمپاوند وي چې هغه به زموږ سره سچوریټډ وي سچوریټډ کمپاوند څه دی ویل کېږي هغه کمپاوند یا هغه سبسټریټ ویل کېږي چې په هغه کې څه وي سنگل باونډ وي آل پکې سنگل باونډ وي نو دا به زموږ سره څه کېږي کنورټ کېږي انسچوریټډ دا انسچوریټډ مقصد څه نه چې ډبل باونډ فارمیشن دلته به څه کېږي دلته به ډبل باونډ فارمیشن کېږي په چا کې په الیمینیشن کې ځکه په دې ځای کې یو څیز الیمینیټ کېږي ریموف کېږي کلیر ها دلته بس چل کېږي په سبسټیټیوشن کې بس چل کېږي سبسټیټیوشن کې به دا کېږي چې یو به راځي بل به څه کوي یو به راځي یو به ان کېږي بل به آوټ کېږي دلته چې کوم کمپاوند دی هغه کمپاوند به زموږ سره څه وي هغه کمپاوند به موسټلی زموږ سره سچوریټډ کمپاوند وي یعنې په دې کې به ډبل باونډ فارمیشن نو ډبل باونډ فارمیشن یعنې ډبل باونډ فارمیشن به پکې نه کېږي دا خبره هم نوٹ کړئ کلیر ها بل زموږ سره چې اټیکینګ کم ګروپ دی هغه به زموږ سره بیس وي اټیکینګ ګروپ به زموږ سره څه بیس وي لایک او ایچ او آر ماینس شو دا زموږ سره اټیکینګ ګروپ دی او دا زموږ سره بیس دی دا خبره یاد ساتئ څومره چې بیس دی آل بیسز آر نیوکلیوفایل آر بیسز آر نیوکلیوفایل څومره چې زموږ سره بیسز دی هغه زموږ سره نیوکلیوفایل وي یاد ساتئ کلیر ها ځکه خو موږ وایو چې د دې دوه ترمنځ ډېر ټپ کمپټیشن دی نو زموږ سره نیوکلیوفایل کې به څه خبره وي په سبسټیټیوشن کې به څه خبره وي دلته به نیوکلیوفایل زموږ سره او ایچ او وي او یا به څه یا به NH3 وي مقصد دا دی چې په سبسټیټیوشن کې به موږ زیات نیوکلیوفایل اخلو او په الیمینیشن کې به موږ زیات څه اخلو بیس اخلو ولې دلته نیوکلیوفایل اخلو یا ساتئ ځکه چې بیس چې کوم دی دا همیشه اټیک کوي په چا باندې بیس همیشه اټیک کوي په پروټانو باندې په چا باندې اټیک کوي په پروټانو باندې اټیک کوي او نیوکلیوفایل چې کوم دی دا همیشه اټیک کوي په چا باندې په پازیټیو کاربن باندې یا په نیوکلیس باندې
نو دا خبره هم لګه واضح شو ډیفرنس پکې راغی کلیر ها د الیمینیشن ریاکشن ټایپ به زموږ سره کم کېدلی شي E1 E2 د ایگزامپل کېدلی شي ټایپ کېدلی شي د سبسټیټیوشن ریاکشن ایگزامپل SN1 او SN2 کېدلی شي یعنی د SN1 او SN2 چې کوم دي دا نیوکلیوفیلیک سبسټیټیوشن ریاکشن دي دا یا ساتي ها د دې سره نور خبرې پکې هم امپورټنت دي چې آیا د نیچر اف سالوینټ چې کوم دی د دې په اثر شته آیا د دې سره ټمپریچر څه اثر لري بالکل په الیمینیشن او په سبسټیټیوشن باندې سالوینټ چې کوم دی نیچر اف سالوینټ هم اثر لري او ورسره ټمپریچر هم اثر لري که فرض کا ټمپریچر ډیر زیات سیوا وو نو الیمینیشن به پیور وي دا خبره یاد ساتئ الیمینیشن به سوي پیور وي که ټمپریچر کم وو سبسټیټیوشن به ډیر کیږي یاد ساتئ او بل امپورټنت پکې سره دلته چې موږ کم بیس یوز کوو هغه سره به الکوهل مکسچر وي الکوهل او بیس به سوي مکسچر شوی د دې دوه مکسچر به وي کلیر ها او په سبسټیټیوشن کې چې کم دغه موږ یوز کوو موږ کې او ایچ یوز کوو کم موږ څه یوز کوو نیوکلیوفایل یوز کوو نو هغه زموږ سره سوي ایکوس مین واټر سره به سوي مکس سوي دا مین ډیفرنس وو پس کې په الیمینیشن کې او په سبسټیټیوشن کې مقصد دا دی چې موږ به دا به سبسټیټیوشن کېږي او که الیمینیشن به کېږي هغه ډیفرنس تاسو کتلی شئ د دې نه سکرین شاټ واخلئ